اوس مونږ ته لغوشتي پانک دې تاسو او تلامي نه کړی دا وګوره نور هم دکاو سرکار د خاص قسم خو ښه سره غلي دې موږ شو ګیوس د چمن پر لټکونکو د سپین بول دک لارا او تړله پاکستانی حکومت د خاص پسر د شلزر کلدارو د ورکړې وړاندې زوکړ خو لغړیان وایي مخ خیرات خور نه یو بلکې کاروباریان یو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ پرلت وهونکو څو ورځې وړاندې د پاکستان حکومت ته ګواښ کړی و چې که هغه غوښتنې ونه منل شي د افغانستان او پاکستان ترمنځ د تګ راتګ لویه لاره او د چمن او کټې ترمنځ لارې به بندې کړي د چمن د سوداګرۍ اتحادیې مشر صادق خان وایي د پرلت دوهم پړاو یې پیل کړ دغه پرلت وهونکي چې له تېرو یو دېرشو ورځو راهیسې د سپین بولدک چمن پر دروازه په پاسپورټ او ویزو د تګ راتګ په غبرګون کې اعتراض پیل کړی د پاکستان حکومت له لوري د غوښتنو نه منل کېدو په غبرګون کې نن دوشنبه د لړم په نهویشتمه د افغانستان پاکستان او کوټې چمن ترمنځ لارې بندې کړې دي نوموړی وایي یوه میاشت پوره شوه د پاکستان حکومت د مخ غږ نه اوري او اوس موږ د پرلت او اعتراض دوهم پړاو پیل کړ موږ لارې بندې کړې او تر دې وروسته به په سویلي پښتونخوا کې دولتي ادارې هم بندې کړو موږ ترانزیت او د موټرونو تاګ راتګ او ګمرک بند کړ اوس به وګورئ چې پاکستان زموږ غږ اوري او که نه د معلوماتو له مخې د لاریون د پای ته رسولو په موخه تېره ورځ د بلوچستان د اطلاعاتو وزیر جان اڅکزي ویلي چې د پاکستان حکومت له لوري به هر میاشت 8000 لغړیان یعنی پلندیانو ته 40000 پاکستانی کلداری ورکول کیږي دوی د پرلت پای ته ورسوي او پر دغه دروازه د په پاسپورټ او ویزې تګ راتګ ومني د بلوچستان د اطلاعاتو وزیر دغه وړاندیز ته د چمن د لغړیانو اتحادي او د پرلت وهونکو سخت غبرګون ښودلی دی د چمن د لغړیانو اتحادي مشر غوث الله په غبرګون کې ویلي جان اڅکزي د وړاندیز خپلې کورنۍ ته وړاندې کړی موږ دلته د چا خیرات ته نه یو ناست موږ خپله کاروبار کوو دا خبرې نوموړي سره لازمي نه دي او که جان اڅکزي د دې خبرو توان لري دلته په چمن کې دې موږ ته مخامخ وکړي چې موږ یې خوله ورمه که تاسو په دې اړه څه نظر لرئ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ